ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. محترم ددي علاقي معزز شريف أوريدنكو دخو الحمد لله يشرو جامعة دلتا محترم فضيلة الشيخ لياقة الله سب أو ذا أغي رفقاء ملقري موجود وي أغي وخ بوخ دروس أو بيانات إصلاحي تاسو تكي منتا ضرورتم دير نو وزرم وقتل جدا مركز اوينو دو دي خبلو ورونو سر علماو سر ديدن و ملاقاتوك ديرو قدر منو معزز و اوريدونكو الله رب العالمين دو دنيا خوشالي دو دنيا سكون د دنیا راحت او نعمتونه د صرف او صرف په خپل عبادت یا بندګۍ کې اچولی دي. نن چې موږ او تاسو څومره پریشانه یو، وارخطا یو، یریږو، مشکلات دي، اقتصادي، بدني، وجه دا ده چې موږ کې د عبادت بندګۍ کمی راغی او خاص کر منگ او تاسو موحدین والحمد لله دو قرآن و دو حدیث دعوه کون کیو منگ پس شیطان دیر زور لگئی اگا پا یهودی باندید سکی اسم کافر دید وور پا لار روان دی پا هندو پا سکھ نصرانی پا بل بی دین منافق اگا اسم دا اگا مرگر اشوه دی ڈلی دا دیر کوششی پا منگ او تاسو دی. علامہ ابن جوزی رحمت اللہ علیہ تلبیس ابلیس کی ذکر کری دی چی شیطان اول کوشش پہ انسان دا کی چی دے مشرک جوش، یعنی دا اللہ رب العالمین سر حصہ داران برخداران جوڑ کی عبادت ہمو کی لا الہ الا اللہ ہم وی خود دی باوجود دی قبر پرستش. نن زمان دی مسلمانانو مسلمانی تو گورا دی مسلمانانو وطن علاقی پلا الہ الا اللہ بانی یو ملک ازاد شا جوڑ شا یو وطن او باغی کی کسا پا کسا و علاقا پا علاقا بانی مزار دی دی پارا جدا با دی خلقو حاجتو نبورا گئی زیارت تدید پارا چی خلق مشکلات دلتا وروڑی پا عوامی ستا و پا سرکاری ستا لوی لوی مزارات قبی گمبدی زیارتونا دا جوڑول او دا اللہ کورونا کندر پراتا دا شیطان اولنی حربا دا چی انسان مشرک جوڑشی چی دا یو عملم قبول نشی. ابو طالب دو دنیا نا لارا دیر اعمالی کرو خو لا الہ الا اللہ و نویل مشرکو فیدے ورنکڑا نو غرز دا دے چی اول شیطان کوشش دا کئی چی انسان مشرک جوٹش دا دجون قبر پرستی طرف تبوزی دا دا تعلق دا قبرونو سر پیدا کی زمانگا استانسو پا دی ملکی پا دی وطن کی دا سحال شروع دی زڑا با دی دردو کی چکلی و مزار تن نوزی چی مسلمان دا قبر تیگا و کان راخلی و بزانی مگی ولی چی خشما دا اغا کانی دی چی دی خوڑ کی پروتو دا اغا کانی دی چی دی لارو کی پراتو
دوما حربا د شیطان ومنګو تاسو باندې دامي کده دغینه د الله په فضل بچو قبر پرست نش والحمد لله نيو پیر پرستینا سلسلونا د دې زنجیرونو نقش بندي چشتي قادری سحر وردی سیفی بریلی فلان فلان د دې نه چروزی نو شیطان دویم کوشش کی چې دکی بدعات پیدا کی چې عمل وکی منز وکی خو چې منز قبول نشی ولی پا دی منز کی دسی عمل وکی چې ده تخبل نبی نده خود دی د مازیگر منزونا و بیا پا دی جمی کی چې د جمی مازیگر پا نشی سابی زمان مسلمانان نورونا بازی دسی وقت که کی چې د جماعت راوزی او واپس کور ته رسی لا برسیدلی نه چې د ماښام اذان به پوهشي تلک صلاة المنافق یرقب الشمس نور ته ګوري نور زیړی شه دقه د منافقانو مونځ دی موږ یې په بدعاتو کې اخته کوي بیا د دې نه چې راخلاصیږي نو بیا پې نور کارونه نور موږ ته په دې وخت کې شیطان پدی جال کی من گیرے چی من دے عباداتو نبی تعلق کی بندگی نمان او باسی ولی تم واحدی ما تم وسوسر اچھے تم واحدی اول صف لبچوک رازی کنا صف اولا احتمام رکش دعا بچوک واری تخو مواحدی ذکر بچوک کئی تخو مواحدی صدقہ بچوک ور کئی کنا تخو مواحدی په دې باندې موږ تیر باسي د فتنو د دور علاج رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي بادروا بالاعمال الصالحه جلدی وکي شابي منډه ووهئ په اعمالو صالحو کې انها ستكون فتن كقطع الليل المسلم فتنی برازی لکا تور شبا یصبح الرجل مؤمن و یمسی کافر او یمسی مؤمن و یصبح کافر یبیع دینه بعرض من الدنیا دسی فتنی را روانی دی شروع دی تیسا هر سڑے خسڑے دی ما خام بلدش سی ڈلی رووتی چی دخل کو پی یقینو چی دابا سغدب رسی دلی ڈل خوم دادا چی خبر شو قبل طرف تلا اغا پا بل روان شو ما خام یو شن سهر بل خب بادرو بالاعمال وخرا زبیا اعمالو تا مقنم لاویگی دا جن دا زوانی دا صحت دا غنیمتون دی اغتنم خمسا قبل خمس حیاتک قبل موتک نن عملوکا جوانده کولیش جوانده سجده با ولگی جوانده پا کٹ که بی وکی جوانده پا ملاست بی وکی مڑی چی پا قبرونو کی پراتی دی کرا جوانده شول او چاہتی تا پوسو که هر مڑی بدا یو ارمان کئی چی ارمان دی دمر وخرا کئی چی زد اللہ بندگی وکی رب ارجعون وی ما دنیا تا واپس کئی پا زن کدن کی بچگی وی لعلی اعمل صالحا ولی سی بچو پسینا خزا پاتی دی پیسا پاتی لعلی اعمل صالحا دنی کملی ارمان دا عمل ارمان بل زوانی دا پدی بودا والی را روان دی دا توری گیری دا سپینش دا مٹی کم زوریش نن بغیر د اټیک بغیر د بالغ بغیر د ستنې نه بغیر د دیوال نه ځوان ناست کوچ سبا د سی وخت راشي دومره کمزور شي چې د خپل قران شریف بغیر د چشمونه او د چې کم قران شریف او مصحف د پرځه کې تلاوت نشي نن د نظر کار کوي اغتنم غنیمت ته هر ځای کې تلاوت کول شي بیا به بوډا شي بیا به دا نشي کېدی غرض دا دی چې په دې دور کې موږ او تاسو که د فتنو نه ځان بچ کول غواړو العباده بندگی
الله ته محبوب انسان هغه عابد دی. د ټول پیغمبرانو په باره کې الله عباد وی. د نبی علیه الصلات والسلام چې کله ډېر صفت الله کوي او د هغه ډېر عزت بیان شي، سبحان الذي اسرا بعبده، معراج ته وغوښت بعبده، د الله بنده دی، بندگی کوله. قرآن ورکه بنده دی. نبی صلی الله علیه و آله و سلم فرمایي العبادة في الحرج، بدور فتن کی پر فتن وقت هر طرفنا منگو تاوش تا قدیر متوجی دی. العبادة بندگی تا کارو آیا، زان بدن پا عبادات و بندگیو کی مشغول کا. العبادة في الحرج بدور فتن پدی دو گمراہیو پا وقت کی، پدی وقت کی عبادت یو درکات مون استلاوت نفل روجا که هجرت الیا، پدی زمانه کی عبادت تمر اجر لری لکتج محمد رسول الله علیه السلام تا هجرتو کی ول تلاش. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مشرفیات ولنو منت شیطان دا وسوسه راځي چ عبادت دا چې څوک وزګار یا غبی زه خو مشغول یم، جمع له ولې نه راځي والله وزګار نو، درس ته ولې نه راځي وزګار نو، تهجد ولې نشي کولی وزګار نه یم. یو یو زنانه لرو، یو یو ښځه، دویمه خو په قسمت چاته میلو شي، دا یو هم ډېر په چانس. یو ښځه د رسول الله علیه السلام نهه بیبیانې وي، امت هم ورپه غاړو، او د دې باوجود بندگی څومره وه. حذیفه رضی الله عنه فرمایي د نبی علیه السلام سره د شپې ودرېدلم، فافتتح البقره، سورة بقرې شروع کړه، وایي ما وویلې ځان سره یرکع عند المئه، سل آیاتونو باندې به رکوع وکړي وی نه کړه. ما وویلې چې سورة بقره ختمه کې رکوع به وکړي، ونه شو. بیا سورة النساء شروع کړه، بیا سورة آل عمران شروع. تاسې کم شپږ سپارې او باندې تقریبا پنځه سپارې. نبی صلی الله علیه و آله و سلم هغه انسان چې ګناه نه لري معصوم دی، هغه انسان قد غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، مخکې رستو ګناهونه نشته او معاف. سیدو د آدم علیه السلام د بچو سردار، و بیدی لواء الحمد، د حمد جنډه او بیرغ د هغه سره، اول من یقرع باب الجنه، د جنت دروازه به دی ټکی د ده په لاس کلاویږي. خو دغه انسان په یو رکات کې الله ته ولاړ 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 دومره سپارې تلاوت کوي. زموږ دې ګناهونو ته د هر ګناه داسې غواړي چې د دې دپاره سړی شپه ورځ الله ته په سجده پرېوځي چې الله دا یو یو ګناه ماته معاف کړه. او قرت یې څنګه وي؟ یقرا مترسلا، ښه په دمه دمه لګیا و. د اور آیتونه چې به راغلل تعوذ به یې غوښته پنه یې، د جنت آیتونه چې به راغله و به یې ژړلې، ابې د الله نه رکوع ته لاړه. رکوع څنګه وه؟ سبحان ربی العظیم درې ځله نه و، موږ صرف سب سب، بعضې خلکو به سب سب به اوري، نور وایي پوره سب سب سب. سبحان ربی العظیم درې ځله نه. فکان رکوعه نحوا من قیامه، رکوع قیام ته نږدې وه. سمی الله لمن حمیده، دای د رکوع مره سجدې ته لاړه. سبحان ربی العلا درې ځله نه و، درې ځله نه، موږ درې ځله زده کړی دی د ابۍ او دادا نه، بس دا درې ځله. اوړه ګرانېږي ګرانېږي، بره روان دي کرایانې، بره روان دي هر څه بره. زمونږ سبحان ربی العظیم او سبحان ربی الاعلی په مکه درې ځله ولاړ دی، چالیس سال مخکې هم درې ځله،
او سلويخ کالا پسم دریزالا پنزوس کالا مخکم دریزالا سبحان ربی العلا او پنزوس کالا پسم دریزالا فکان سجوده نحو من قیامه سجد قیام تنزدی و بشمار لا تعداد دمر سبحان ربی العلا انك لن تسجد سجده یو سجده چتو کی ستا پی اللہ در جو چتے سجدہ کون کیا تخبری تچرت پروتی بین قدمی الرحمن در رحمن ذات پا قدمونو کی پروتی انسان چی پا منزو دری گی اللہ در مخیتش زکا حدیث کی رازی چی مخیت لاری متو کی پا منزو کی ولی اللہ در مخیت دی ایو انسان اللہ تا پروتی سجدہ دا او دا اغا حالت تے اقرب ما یکون العبد من رب وهو ساجد ایو انسان دا غواری جزا اللہ تا قریب شم زا اللہ لورشم دا دی طرف نورشم اللہ تا ورسم اقرب ما یکون العبد من رب وهو ساجد دا سجدی پا حالت کی تا اللہ لورغلی یو بل حالت اقرب ما یکون الرب من عبد فی جوف اللیل الاخر اللہ چی بندت دیر را نزدیوی اگا کم دشبی آخر حسا اس دادوان را جمش دا پیشنمی وقت دا چربانگ وقت دا تحجد وقت اقرب ما یکون الرب اللہ بندت دیر را نزدیوی سجده ده بنده الله تور نزده ده ان الله ينزل الى السماء الدنيا او الله اخري اسمان تنزول فرمائله ده او اواز كي هل من سائل غفتون كي چرت ده محتاج سشو اغا مريزان ناجول سشو اغا بي اولاد چرت ده اقر زوري چرت ده اكاروبار چه مخنور كي چرت ده شتا شتا وده دي ولی بیگا دولس بجی وده شوی دي درامی کتن بیگا یو بجی وده شوی دي موبایل تناست اللہ زمان دعا گانی نقبلی گی سبا قبولش اللہ اکبر نبی علیہ السلام و السلام تدسی دمر پاکوالی سر دمر بندگی کئی اللہ تا ولار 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 ابن مسعود رضی اللہ عنہ ورتوئی ویدہ اللہ رسول علیہ السلام بیگا تا سیو کارو کا کدسی کار من کی چاہو کا نا جوڑا بشی تکلیب پوتا بھی لبشی تا کاروی منگ نشو کا ولیو تا سو کا نا جوڑا بشی طول اشبا پا یو آیات ولار یو آیات تردد الآية يو آيات بار بار مكرر ولست إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم ده يو آيات نبي صلى الله عليه وسلم ولا ده آيات ده يو آيات چه سڑے بار بار ہوئے أو چه پی پوئی گی زنبا دی ونا غاڑی چه اخوالات شه او بیا دا محمد الرسول اللہ علیہ السلام پشکل انسان ولان ولان طولش بدا یو آیات لولی لولی بار بار بس کم دے یو آیات کے لگیا جڑلی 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 اللہ رب العالمین جبریل علیہ السلام توی ورشا محمد تو آیا ولی جاڑی طولش با جاڑی جاڑی پا یو آیات یو آیات اللہ تا خو پتا وچی ولی جان اللہ رب العالمین خو خوال چی دا دا مبارک خلینا اللہ واوری دا پیغام چی دے سوئی جبریل علیہ السلام را آئے اللہ رب العالمین فرمائی تا ولی جان طول اشبا پا جڑاتی رشو رسول اللہ علیہ السلام ورطا فرمائی امتی امتی زد امت دا پارا جانم شبا ولانا پا یو آیات جاڑی پا
پیسو پسینا زامن نو زامنو پسینا ولګ د لاس دوه کاڼي په خېټه تړل د رزق پسې نه جړل د کافرانو ظلمونه وو د هغې دپاره نه جړل امتي امتي امت مې اور ته لنډ شي. الله رب العالمین جبریل علیه السلام ته ورته ووه انا سنرضیک فی امتک په دې امت به دې خوشحاله کړو مه خفه کېږه امتي هغه جاړي وایي امتي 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 اوده دی امتي امتي نبي د امتي دپاره جاړي خو امتي هره د جمعې په شپه هره دویمه درېیمه ورځ نایي او سقاوت کې ناست او ږیره خرئ امتي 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 ستا دپاره نبي جاړي و امتی زنانا و نارینا او د امت د پاره جړیدون کې انسان جاړي خو امتی زنانا بازار کې لوس او ښکارا مخ روانه ده پردو دکاندارانو سره سوداګانې کوي. غرض دا و چې د نبي علیه الصلات وسلام بندګۍ ته نو دا به څوک نه وایي چې هغه خو بیل انسان و مونږ بیل انسان دکته بیر انسان خدا هغه د سره ګنا نه و او هغه دومره عبادت کوو موږ به د دې ګناهونو دپاره څه کوو دې له خو م څه په کار دی دې له خو م کوم عمل په کار دی. عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما فرمایي خوب مې د شپې ولید ملایک راله د لاس یې ونیولم وایي جهنم ته روان کړه روان کرم جهنم می ولید د کوی په شانتی و جوړ ښکاره کېده روان کړی وم زه سخت یارېدلم وایي ما ویل اعوذ بالله من النار یا الله ما د اوره بچ کړه ما د اوره بچ کړه په دې خوب کې یارېږم وایي بل ملایک راغوی راته وایي لن تراح مه یارېږه لږ یې ډاډه کړم مه یارېږه دا خوب مې سهار خپلې خور حفصې ته وویل چې د نبی علیه السلام بیبي وه او زموږ استاسو د ټولو مور د ام المؤمنین هغې نبی علیه الصلات والسلام ته بیان نبی علیه السلام تعبیر څه ورکوي نعم الرجل عبدالله عبدالله ډېر ښه سړی دی ښه سړی دی ولې جهنم ته ونه رسېده خو په دې خوب کې چې پې دا یاره تېره شوه ولې دا یاره ګبراهټ جهنمي نه دی خدا یاره چې په تېره شوه لو کان یصلي من الليل که د شپې تهجد شروع کړل دا یاره به م ختم شي تهجد نه کوي که تهجد یې شروع کړل ډېر ښه سړی دی نور بچ دی اور ته نه دی رسېدلی دې نه پس وایي عبدالله ابن عمر به لږ ارام کو نور به الله ته ولاړو دا د دې خلکو ژوند و پخپې بلو پیزار نه و جیبونو کې روپۍ او پیسې نه وي کورونه یې تش و خالي و اسلحې کمې وې کافر ته یارېدل په زړه چې بې راله دعا به یې قبلېدله بندګۍ ورته خوشحاله و په دې عبادت کې یو خوند دی خوند د الله ته د تندې وسوني دا یو عزتمند نوم دی چې الله وایي یا عبادي وزما بنده لا تدعني الا بي عبدها فانه اشرف اسمائي رسول الله صلى الله عليه واله وسلم جمعات کې ناست ویل يتلو عليكم الان رجل من اهل الجنه اوس یو سړی راځي او جنتی دی صحابه ټول منتظر دي چې دا بلاک کم خوش قسمت دی چې ژوند او جنتی او ورنټي او ګارنټي د نبی علیہ السلام د طرفه په خو یقیني یو سړی رانه نو ته او د سکړې او د او دست او بو دا غنه څه سیدلی راغې او دره کا ته مونږ یو په زارې په غس لاس کې واپس نه سبال بیا رسول الله علیه السلام فرمایي یو سړی راځي او جنتی هم دغه سړی راځي پدریم اورس بیا فرمای سړی راځي او جنتی
امدا صحابي رازي عبد الله ابن عمر وي وزور بسيو شما دا شوق شوق ور بسيو شما جدا سنة كم عمل كي دك كم بندگي دا چه رسول الله عليه السلام فرمائي جنتي دي جنتي دي وما اتويل چه ما كور كي پلار سر لك خبري علاوه زبه ادريش بيتا سر تيري كم آغير بالكل سي وز گورم کنه چه دي سكي جزم جنتي شما من خوچه سڑه وینو گاڑ اغسته دادی سکی و اغسته آغای او رکی که ده گاڑم سه مزنیش تا پا قرزونو می اغسته دکان چی اولی ده دکانی چلی گی تا پوسو که چی دسی خوغن ده دکان مالا مگور اوی زبا که تبا شما سی تش ناستیم و تش رازم و تش نسوک چا تلا رخی او طلبم زمانگم ده غلی حالا که تبا هر ملک تلاڑی دسی ده مالم ده ویزی بندو بسو که ویزو میزو نخوان لاڑ خبر اوی ختم شو بس ده زمان طلب ده ده من الله اكبر ورپسی ورغه ملاوش دریش پی تیری ویدش پی ده سیدیر بندگی نکولا صرف چی پس سیڈ با اوڑی ده سی ذکر بیو که اللہ بیا دری ورزی پس زرا روانی دلم ده ده عمل ما ده سی لگ غندی وگانا چی ده خوی سم نکی بسی وقت کی زمان اسلام ده کنه اعمال دی خویون دی ده انسان جنتی کی ما ورته ویل چې ته کوم عمل کې چې رسول الله علیه السلام درې ورځې ستا دپاره د جنت خوشخبري ورکوي وي عملونه خدا و چې تا تا ولیدل خو دومره دا زه د یو مسلمان سره حسد نه کوم کینه نه لرم چې مالداره شه زما په زړه کې نه راځي چې ولې مالداره شه زوی د بل پیدا شي دوه مړي موږ ته پراته خپه یي ولې دا غزوی پیدا شو کور بل واغست مڑه ده کرا پروتی خبگان ده جو ده حسد انسان اللہ عزت ورک دا دا خوصا پوری دسیو وصا پوری دسیو وصا اللہ عزت ورک دا حدیث کی رازی نیکی تا باکی نیکی دیتا دا الامم وی دا طول امتون مرزم دا ده حسد حسد دیتا وی دبل پا خورس دبل پا عزت دبل پا مال دبل پا دیره دلو دبل پا عزت من که دلو دبل پا ترقی زڑا خوڑل دیتا حسد غرز دادی زمان عزت من دو بندگی و لزور ورکو اعمال هر یو عمل که دیو بل نمخ کش پا اعمالو انسان جنتی کی گی اسی نه چیزان دوکا کو چهره می برابر ده سنو چو پا دینامه بانده زان دوکا کو یوازی ده خونه ده کنه چی دیزه که بسره لاسو نواچه او نه یوازی ده ده اعمال کارونه عملی جون بدل کو پا خلکو بڑی رسر وشی زمان ده تقریرونه ولی بی اثره دی خوند نکی پا چه اثر نکی وزی صدا زبایانه اون که عمل نکم زوریم زکبایان اثر نکی مسلمانان ولی اثر نکی عمالو کی کمزورش نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تپوسکو من اسبح منکم اليوم صائما ننتاسو کی روجہ چانی ولی دا ابو بکر وی اناز روجہ نفلی روجہ ابو بکر روجہ تس ضرورت تے ولی ابو بکر فی الجنہ ابو بکر جنتیو جو سڑے جنتی شی پا عمالو سکے که عمل ونه که اسی مورتا نیزی بیا فرمایی من اطعام ملکم اليوم مسکین پا مسکین بانی خوراک دوڑی چا خوڑی ما راوته ده ده زوی پلاس که وچا دوڑی و مسکین سوالگر لے ورک کورونا خوی ڈکم نو دوڑو و ده غلونا نیچی بونا ڈکو خوچی اغسو و اغیم ده اللہ پلا را ورک محتاجه پدی کوڅو کې موږ سره په گاوند کې پرشته دارانو کې دسی خلک دسی خلک چاوی ته په دریم وخت په دویم وخت ډوډۍ نه ملاوي خو زمونږ پاتې ترکاریانې د دیوالونو غاړو ته پرېوځي چا کرونه لیږل شو نن جنازه تاسو کې چا کړې ده هغه ما کړې ده جنازه کې شرکت
نن د بیمار پختنه چا کړی دی ما کړی دی بیمار پرسی د ټول اعمال منګه کو جنازې لزو اوزو بالکل زو تیزی نه پشاور تم پکې زو لاور تم پکې زو کله دې جنازه مرش ولی زو زکه زو چې مال راغلی لاړه ثواب تباش هغه قیرات د چا په زړه کې راځي چې په دې تګ یو قیرات ابن عمر یو جنازه وکړله روانې ده چا ورته وویلې چې نبی علیه الصلات وسلام فرمایي څوک چې جنازې نه پس تر دفنه پورې ایثار شو دوه قیراته اجر دا قیراتونه ډبل شو وی خفه شو ویل لقد فردنا على قراریت کثیرا ما نه خو ډېر قیراتونه لاړل ما ته خو دا حدیث نه و معلوم چې دفن کې م یو قیرات دی چې خښېدلو پورې ایثار شو زو خو په بدل زو خو کلیګري بیمار پرسی کو ځکه کو چې دا سړی موږ له راغلی چې نه و راغلی مړ به م شي جنازه به م وشي بیمار پرسی نشته رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي د بیمار پوښتنې د څوک لاړه د سحر د طرفه ماښامه پورې 70,000 10,000 ملائک ستا دپاره صرف د بخنې مغفرت دعا کوي کله سړی داسې اسپتال ته لاړ شي چې نه یې څوک پیژني او نه دې څوک پیژني او بیمار پوښتنه وکړي لکه بل چاله چې څنګه ډک لاسونه موږ روان یو د فروټو د کیلو د هغې په هغه لسمه حصه ته واله 15 کیلې واله 15 درزنې دي نه او د الله د رضا دپاره چې نه تا پیژني او نه تې بیمار پوښتنه وکړي په زړه کې به د ایمان تازه شي بته بدته ولي وكله شد كده أعماله رسول الله عليه السلام ورد سفر ما اجتمعنا في امرئ دا عملنا شكل بإنسان كرا جمشي إلا دخل الجنة الله رب العالمين جنة داخلي جنة بأعماله دا نشز موحد ما غزوة تبوك رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ترغیب ورکی د مال لگاول عثمان رضی اللہ عنہ اعلان کی علی 100 ابل باحلاسها واقطابها سل اخان د پړو زینونو سامانونو سره مجهز ورکوم سل اخان د سلو غټو غټو گاڑو نه قیمت زیات دی نبی علیہ السلام بیا ترغیب ورک 200 بیا ترغیب ورک 300 عثمان به ویلې وی کنه چې زه خو جنتی یم د نبی علیه السلام دوه ځله زوم پاتې شوی دی یوه لورې ورکړه وفات شو بیا بله ورکړه ذی النورین عثمان نه خو ملایکو ته هم حیا ورتله ولې دومره غټې صدقې کوي شیطان موږ څومره دوکه جومات چې جوړو جومات به عرب جوړی ماسیساتو پسې منډه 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 ولې موږ مسلمانان نه ولې زموږ جنت خوښ نه دی همدغه دا اسرافونه دا بدعي خیراتونه دا درېم یو کلیز یو څلوېښتۍ د دې پیسې راوالو د الله په کورې ورکو دا ټول جوماتونه به آباد شي دا اسرافونه په یو یو باتروم یو لک دوه لکه روپۍ خرچه شي لکه د اوسېدلو کمره چې دا موږ جوړو په دې دیوالونو باندې بهر دا ټیلونه او دا کاڼې او ماربلې نور ته او باران ته دې پیسې لګولي نوټونه دي نوټونه ټول انور ته لګېدل او باران ته او جمعات چې بیا مسله راله نو عرب کومه ماسیسه نه ده معلومه اوبه به عرب راوباسي د شیخ صاحب او د عالم کفاله به عرب کوي روژه ماتي پروګرام به هغوی کوي نو موږ څنګه وایو چې یا الله اته واڼه جنتونه کله چې عثمان 300 اوښان ورکوي ګوره عمل دی الله له څه ورکړل رسول الله عليه السلام سوي اللهم ارض عن عثمان فإني عنه راض يا الله عثمان نرازي وخشالش ز محمد الرسول الله ترازي شما عثمان دانه ول چیز موحدی بس ما خواسم گتلی ده شرک نکوم بدعات نکوم قبرونا زیارتونا پکانو ولا حمالی
لگ وقت پس نبی علیہ السلام ترغیب ورکو اگر زر دینار راوڑن در سرو زر روپی زر دینار در پدی وقت کروڑن روپی کروڑن در نبی علیہ السلام پا لمن کی وروان چا والنبی علیہ السلام در لاس پا کی دسی اڑا وراڑا دی پیسو کی او سیو بیلی ما ضر عثمانو ما عمل بعد اليوم مرتين دوزل فرمائی چی عثمان دنن بعد كما گناكي عثمان نگنان گاريگي عثمان تا گنا نقصان نوركي عثمان تا گنا سنشوالي عثمان الله ابدي ابدي و بخل خدا دي بخلو سر اغدا و نول چه باس وس بس دامه کن ومي گتل جنتي شم گنا كورا نيسي مينا حرم كي با ودرت مقام ابراهيم سره وقران شريف بشروك كله چې باغيان اور بشرا غلي وجي شهيد کوي زنانه ورته ویلي وای د سه سړی وجني چې د ټول شپه الله ته ولاړو قران مجید به پکې لست د سه سړی تاسو وجني دی خلکو ګوره په اعمالو ګټلې و من په اعمالو وبېلل چې اعمال نکوم منګ دې نوم دوک کړو منګ دې چهره دې لباس د ظاهري د ځانم چې ساس کړه په دې دوک شي رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم صحابه ته په اعمال ترغیب ورکو بادرو شابه زر قران سره فرمای سابقو سارعو مخک شي یو بل نوړان دي شي منډه وهي سی علی وکي دا فلان کې دی اول سب کې ناس ته وخت راځي په ما سره چل شوی کله تر بر ولي خبر رااله د دنه په شو دی رالي د څه خلق مونږ لیدلی دي وې زه د پلار حج ته لګم ولي وې تر برانو می پلار حج ته لګل په شوت پیسې راوالي دادا په حج ته ودی سی علی دا کنه د دنیا نوم پکې خو په دې جمعات کې مونږ سی علی ونه کړل د اعمال خواریم و نکړه د بندګیوم و نکړه په دې باندې الله انسان وزلی وزلی د عبد الله ابن مبارک رحمت الله علیه په باره کې راځي دی عالم هم دی او مجاهد هم دی عجیب انسان او زاهد هم دی بیا ورکړې والا هم دی محدث هم دی فقیه هم دی الله په کې ډېر ښکلي کمالات را جمع کړ مرګري وای وای موږ دې مشرقی ملکونو طرف ته جهاد تراغلی مجاهد انسان زمان پا جلو که برات لچه عبدالله ابن مبارک ته دا مقام پا سمی لوش کده حج که منگیم کو کده روجه نیسی منگیم نیسی کده منس که منگیم کو ظاهری اعمالو که منگ برابر دا سوا جدا امزولی دا یو مدرسی و شاگردانی دا یو استاز نفارغیو الله دل یو مقام ورک عزت ورک د زمون په دي علماء کې دا شي زمون باز علماء چې مونږ ته په ګینټو لګیای سړی نستړې په قلار لګی سړی حیران شي او باز انسانان زمون دا خبرې دومره بے خوند دی چې په دو خبرو باندې سړی تنگ شي چې اوس به کله ختمې وي دا زما ذهن ته راتلل چې دا سړی داس د کیسه کمال د شپې ډیوه لګېدلې وه مړه شوه هغه ډیوې بیا په قلاره به لګېدلې وو کاڼي به ووال سره بیا به د هغې نه اور ولګېد او تیل چې رڼا شوله عبدالله ابن مبارک رحمه الله ته م چې وکتل اوښکې په دې ږیره را روانې وي په دې لږه تیاره او تورتم کې د آخرت هغه تیاره او تورتم هغه منظرې مخې ته شو هغه د قبر تیاره مخې ته وه بدي لك سات كي ويمنغا اول بهذه الخشية اذا الله نتي يريجي دك دا عمل دي زكا الله دتا مقام ورك عزتي ورك ارشد الله قو بندگي كي دا كائنات ستا تابي كي الله تابي كي قو بندگي بان حديث كي رازي و شده لا ركي روان دی وریزی تا آواز که دا چی اسک حدیقه تا فلان ای وریزی لانشا
د پلان کی سړی په باغ وریگا ورنځي ته आवाज کیږي د فلان کی خان په باغ باندې وریگا د لاندې سړی وې زه حیران شو ورنځه روانه شو زور پسې شوم چې دا چرته ځي چې مې کته پټی کې سړی ولال دی بډې والی دی او صرف لرګي او سره دی امسا او دی وبو ته داسې وخوځي په دی وبو کې راکا یو بروان دی باران د ورځې نه شروع شو مورتل یا فلان مسبوک نوم دي سده هغه ویل زما فلان کې نوم دي هغه نوم یې واخست کم نوم چې ورځې ته د بره نه ویل شوی وای مورتل ته څه عمل کې دا څه کې وای هغه ولې خیر شو ولې ته پوس کې وای ما ورته ویل دا ورځ په فلان کې علاقه وه او د بره نه ورته اواز کېده چې ورځې لاړه شو د فلان کې په باغ او باغچه او پټي وریگا او را روانه او داستانو مې اخیستو هغه نور خسنو کوم خو د دې باغ حاصل او میوه چې راشي درې حصې کړم یوه په مسکینانو وخورم د دې ګټه او یوه حصه واپس په دې باغ په سر او په خصمانه او په دې ولګوم او یوه حصه زه او زما د بچو شي الله اکبر الله له سورک الله د لوریزی درکې الله د هر څه درکې ډیر اوږده موضوع ده زمونږ د ژوند موضوع ده مونږ ته قدم په قدم محتاج یو او تاسو الحمدلله پوی خلک علما درکې ډیر ناست دي او زمونږ د عوام مسلمانان ورنم خپوی خو مونږ شیطان په دې جال کې راګیری په عبادتو کې مسس کی بندګیو ته کار وایو الله به ټول خلکو ته هدایت وکړي الله به زموږ په دعاګانو کې قبولیت پیدا کړي په دې مخونو کې چهرو کې نورانیت به پیدا شي رزق کې به برکات راشي تاسو ډیر انتظار کړو ستاسو مې وخت واخست په دې تاسو نه معذرت او معافي غواړم اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين وجزاكم الله خير